د پاک او مهربان خدای په نوم راځو د یې درس ته. ی الف ر ی الف یو ځای کیږي، ر یې څنګ ته راځي، یار ترې جوړیږي چې په هر چا خوږه لګیږي دا کلمه. خو که ی الف ر او ی وي بیا هم ی الف ګډ راځي، ر او یې څنګ ته راځي، یاري ترې جوړیږي. و یار په یاري کې زامین غواړي، پردی وطن دی زه زامین له کومه کړمه. کاغذ لیکلی ترې نه واخلئ، د اوسنۍ زمانې یار دی ټک به وینه. ی الف په ځای خې لیکو، څه ترې جوړ شو؟ یخ. همدا ی خې دي، نون او ی ورسره لیکو، یخنی ترې جوړیږي چې ژمی یخنی وي. یار دی که یارانه ترې جوړوي، الف نون هې ورسره یو ځای کی یارانه، یا ځینې خلک یارو وایي. ی الف رې د واو ورکې، یارو ترې جوړیږي. یخ هې یخ دی که یوازې یې ورکې، یخی ترې جوړیږي، ځینې خلک وایي یخی دی. درس پر یخ لرو. ژمی یخ موسم دی، هوا یخه وی، واوره او باران وریږي. یخ ژمی یخ موسم دی، هوا یخه وي، واوره او باران وریږي. یخ د یخ او که یخی او هی سره یوځای شي بیا څه شو؟ یخه. ژمی یخ موسم دی، موسم یعنی فصل، هوا یخه وي، واوره او باران وریږي. د تورو تمرین ته راځو. ی واو دی، یو دی، یو ترې جوړیږي، خو که ی واو او اوږده ی وي بیا یوې ترې جوړیږي، یا قلبې ته چې وایي. ی ر غین لام، ی ر ګډ راځي، غین لام هم ګډ څنګ ته ورسره لیکل کیږي، یرغل ترې جوړیږي. لام دی، ی ده او واو دی، لام ی واو ګډ سره لیکل کیږي، لیو ترې جوړیږي. نه پوهیږي چې سم دی که ناسم، نو یو دا شی دی. که دلته هی ورکی بیا یوه شوه، یوې دا شی ده، یرغل دا ډول دی، لیو هم دا شی لیکل کیږي. پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه در سره خوښه او له نورو ملګرو سره شریکه کړئ. پښتو لرنینګ یوټیوب چینل هم در سره زنګوله یا سبسکرایب، او د نورو ملګرو سره شریک کړئ. الله مو ملشه.